ګرانو کتونکو السلام علیکم څنګه تاسو ښه امید لرم د الله نه چې ټول بخې کتونکو د ماشومانو زما د بچو چې کم میډیکل ټیسټونه شوی نو هغه شان ټیسټونه د دغه مجرم هم وشو او هغه پازیټیو راغلل میډیکل ټیسټونه هغې نه بعد مونږ لاړو اخري ټیسټونه زمونږ دغه و د ډي این ای نو هغه هم وشو په لاهور کې او انشاءالله د هغې ریزلټ به ډېر زر راشي زه پخپله لګیا یم اوس هم دا دی په ګاډي کې روان یو دې خبرې دپاره خپلې منډې به هم ګورم چې حکومت ما له د دې خبرې څه سیله راکوي او که د حکومت نه پاتې شوه نو زه نه په خپل ورور خفه کېږم که دا زما پلار هم وی ما به دغه شانتې کار ورسره کوو ولې زما د بچو خو زندګي تباه شوه خو زه نه غواړم چې ستاسو د ماشومانو ژوند او زندګي تباه شي څنګه چې تاسو په خپلو ورونو پلار په دې اعتبار کوئ همدغه شان ما هم په دې خپل ورور باندې اعتبار کړی و د چا په تندي باندې دا نه یې لیکلی چې یاره دا سړی نمک حرامه دی دا غداره دی دا غلط دی دغه شان زما د ورور په تندي نه و لیکلی نو ما د دې خبرې دپاره دا اواز اوچت کړو د دې اجر زه ستاسو نه نه غواړم دا کم خلک چې غلط کمنټسونه غلطې خبرې کوي نو زه دوی ته م وایم او ټولو ته وایم چې زه تاسو نه د دې خبرې اجر نه غواړم دا چې څه ما کړي دي خپل اخرت دپاره مې کړي دي او د دې اجر زه د الله نه غواړم الله دې ماله د دې اجر راکړي او بله خبره زه دا کوم چې هغه ستاسو خوښه ده که په چا اعتبار کوئ که نه کوئ زما دغه مقصد و ستاسو غوږونو ته خبره رسول ما تاسو ته دغه خبره در ورسوله باقي ستاسو خپله خوښه ده خو ما ته زما ضمیر دا اجازت نه راکولو زما ضمیر ذهن دا نه منله چې زه په دې خبره کې چپ پاتې شم که چېرې زه چپ پاتې شوی وی نو په دې ګناه کې ورسره زه هم بیا شاملېدم کتونکو چا چې ښه کمنټسونه کړي دي ښه خبرې کړي دي نو د هغې ټولو زه د زړه د کومې نه ورته ډېر ډېر سلامونه او ډېره ډېره شکریا ادا کوم ولې چې هغوی سره زما نه رابطه شته نه خبرې او هغوی زما د زړه په خبرو باندې پوه دي هغه خلکو له هم جواب ورکړی دی چا چې غلط کمنټسونه کړي دي او چا چې غلط کمنټسونه او غلط خبرې کړي دي نو زه د چا غیبت کول نه غواړم ولې ما ته پته ده چې څوک غیبت کوي نو الله تعالی فرمایي چې هغه بنده نه به هغه بنده معافي غواړي چې چا غیبت کړی و ورته به دا وایي چې په فلاني ټایم فلاني ځای کې ما ستا غیبت کړی و او د هغې ما ته معافي وکړه نو اله به ورته معافي کېږي چې څوک پورې هغه بنده هغه معاف کړی نه نو زه نه غواړم چې د چا غیبت وکړم زه به دا ووایم چې چا زما غیبت کړی دی چا الټه خبرې کړي دي هغوی هم زما وروڼه دي که هغه بابا دی سپین ږیری دی هغه ته د الله فرمایلی دي چې د سپینو ډکو نه ما ته هم حیا راځي نو زه به هم دا ووایم چې د هغوی د سپینې ږیرې به زه دا خاطر وکړم دا به ویم چې الله دې ورته د نیکو هدایت وکړي او د هغوی به سوچ هم دومره وي تر دغه ځای پورې به یم سوچ ذهن کار کوي څنګه خبرې چې کوي او زه به دام ووایم د هغوی په باره کې چې زه خپل ځان د هغوی خور ګڼم نو تاسو ټول خفه کېږئ مه کنځلې او دا خبرې ځکه مه کوئ چې دا ویډیوز د کور زنانه هم ګوري نو تاسو هغوی ته کنځلې مه کوئ پرېږدئ هر سړی په خپل حساب باندې ښه پوهېږي خپل جواب به پخپله ورکوي زه خو دا وایم چې څوک غلطه خبرې کوي نو هغه هم زه خپل ورونه ګڼم زه به دا وګڼم چې زه د هغوی خور یم او هغوی په خپل خور پسې خبرې وکړي او کتونکو دغه شان به زه ټولې خبرې تاسو سره شیر کوم خپله مونږ خو خپل کوشش کوو زما خاوند دی نه مخکې هم ډېر کاروبار سوچ کړی دی ډېر کوشش کړی دی کاروبارونه شروع کړي هم دي او په هغې کې خپلو دوستانو خپلو ورسره دوکې کړي دي او تاوانونه وله ورکړي دي اوس بیا مونږ یو خپل کوشش روان کړی دی د روژې نه مخکې به افتتاح کوو زما په نوم باندې زما خاوند یو بوتیک ولاوئ چې په دې کې ورسره یو پارټنر دی حبیب بھائی هغه ورسره شریک دی او د منیجر زمونږ دی ګلزار بھائی چې دوی زمونږ سره په دې کې ډېر زیاته منډه وهي او د دوی ټولو کوشش دا دی چې زه دا فن پرېږدم یو کاروبار زمونږ روان شي نو کتونکو ستاسو په ما سره دغه مرسته وي چې زه دا اشتهار څنګه تاسو سره شیر کړم نو تاسو مهرباني وکړئ چې دا اشتهار څومره ډېر کېدی شي هغه شیر کړئ چې هغه شیر شي او هغه مشهور شي او زمونږ دا کاروبار روان شي نو انشاءالله الله دې ماتم هدایت وکړي ټولو فنکارانو ته چې دا فیلډ مونږ پرېږدو ستاسو د ټولو ډېره مننه د خپل ځان ډېر خیال ساتئ زه به تاسو سره هره خبره شیر کوم مننه